دا قاتلان دی واوری ان شاء الله د شپې خوبونه خوب هم حرام شوی ان شاء الله تعالی. الله دی در باندې حرام کی، الله دی در باندې خوبونه حرام کی، الله دی ستا آرام حرام کی، الله دی ستا د زړه سکون تباو برباد کی. الله رب العالمین دی در لداسې عبرتناکه سزا در کی چې لکه څنګه دا امت ودردولو دقه شان ته ته ودردېږي او خاندان دی ودردېږي او دا کوم خلکو چې تیار کړی دا ټول الله ودردی کوم دې شګردو چې دا کار کړی.